الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد دلمر نړیوال تلویزیون ډیرو قدرمنو خوږو مینهوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو د شریعت احکام خبرونه ګوري زه حسیب الله حنفی یم کولای شي لمون سره په دې خبرونه کې اړیکې ونیسي خپلې دینی پوښتنې لمون سره شریکې کړئ زموږ د اړیکې شمیره ده 0 1 9 9 2 5 2 1. په پیل کې بیا هم مننه کوو له افغان ټیلیګرام څخه چې زموږ خپرونه یې تمویل کړې. زموږ یو ورور پوښتنه کړې وه د سیرت په عنوان باندې، ویلي وو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو میرمنو سره څرنګه اخلاق ول. بل ورور پوښتنه کړې وه زموږه چې عبدالمحمد نوم کېښودل څنګه دي، او بل پوښتنه یې دا کړې وه چې د ماسخوتن په 2 بجې باندې که زه چېرته د ماسخوتن لمونځ کوم نو دا جایز ده او که جایز نه ده. بله پوښتنه هم کړې وه چې زما کور والا میرمن مې مریضه ده، نو یې کله کله لمونځ کې یو رکعت په ناسته کوي یو رکعت په ولاړه کوي. د دغه ټولو پوښتنو ځوابونه راخلو. شروع کوو له لومړۍ پوښتنې نه. زموږ لومړۍ پوښتنه چې زموږ سره ورور شریکه کړې وه هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق لخپلو میرمنو سره. عبدالمحمد نوم کې ښودل. ماسخوتن لمونځ په 2 بجې کول. نورې پوښتنې هم راواخلو. لومړی د دې دریو پوښتنو ځوابونه وایو، بیا به درسره نورې پوښتنې شریکې کړو دوستانو. لومړۍ پوښتنه چې کوم ورور کړې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق له خپلو میرمنو سره څنګه وو. نبی علیه السلام د خپلو میرمنو د خپل کور والا سره له ازواج مطهراتو سره دومره بهترین اخلاق وو چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه پوښتنه کیږي چې د نبی علیه السلام اخلاق څنګه وو. نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها جواب ورکوي چې د نبی علیه السلام اخلاق هغه قرآن وو، یعنی چې څرنګه د قرآن احکامات دي، اوامر او نواهی دي، په هماغو اصولو سره د نبی علیه السلام اخلاق برابر وو. نبی علیه السلام د ښځو د حقوقو په باره کې، د ښځو سره د نیک برخورد په باره کې حدیث مبارک کې فرمایي: خیرکم خیرکم لاهلی و انا خیرکم لاهلی. په تاسو کې بهترین هغه کس دی چې هغه د خپلو اهلو عیال سره، د خپلو ماشومانو، د خپلو میرمنو سره ښه اوسیږي، بهتر اوسیږي، او زه د خپلو میرمنو سره د خپل اهلو عیال لپاره ډیر بهتر یم. پیغمبر سلام بل حدیث کې فرمایي صحابه کرامو ته: استوصوا بالنساء خیرا. نبی علیه السلام وایي چې زه وصیت کوم تاسو ته د ښځو په باره کې چې دوی سره په نیکۍ سره برخورد وکړئ. همدارنګه بل حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي: اتقوا الله فی حق النساء. د الله نه ویریږئ د ښځو د حقوقو په باره کې. نبی علیه السلام د خپلو میرمنو سره هغه اخلاق، هغه رویه او هغه حسن سلوک کړی دی چې هغه زموږ ستاسو لپاره د ټول امت لپاره مشعل راه ده. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کیږي: یا رسول الله، ستاسو په خلکو کې څوک ډیر خوښ دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته جواب ورکوي: عائشه. هغه صحابي ورته: یا رسول الله، د ما هدف دا نه و، د ما د سړیو په باره کې پوښتنه کوله. نبی علیه السلام ورته فرمایي: د عائشې پلار. یعنی هغه ورته ونه ویلې چې ابوبکر صدیق، بلکې بیا هم د عائشې نوم اخلي چې د عائشې پلار هغه د ما په ټولو صحابو کې ډیر خوښ دی.
دا د نبی علیه السلام هغه ښه اخلاق او ښه برخورد او ښه حسن سلوکو د خپلو میرمنو سره چې نبی علیه السلام کړی دی. یو ورځ د خپلې لور کور ته راځي حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها او ګوري چې هغه په یو کنج کې ناسته ده، خفه ده. پوښتنه کوي ولې خفه یې؟ ورته وایي حضرت علی سره مې جنجال راغی، لفظي برخورد راغی، یو بل سره مې سختي وویلې، نو هغه له کوره ووته. نبی علیه السلام ورته وایي چیرته لاړه؟ وایي نه پوهېږم یا رسول الله چې چیرته تلی دی. نو نبی علیه السلام راوځي حضرت علی پسې ګرځي، ګوري حضرت علی د نبی علیه السلام زوم دی. دا نه وایي چې زه خو سر یم، زه خو امام الانبیا یم، زه خو پیغمبر یم، زه به ولې حضرت علی پسې ځم، بلکې دغه وخت کې هغه د خپل زوم په تلاش کې ځي د خپلې لور د خوشحالۍ لپاره. ګوري چې حضرت علی په مسجد نبوي کې پروت دی او د مسجد نبوي چې کوم خاورې دي یا شګې دي هغه په بدن پورې لګېدلي، ورته غږ کوي یا بدتراب جک سره او خپل ځان سره راولي د حضرت فاطمه کور ته. همدارنګې نبی علیه السلام د خپلې لور لاس اخلي، د حضرت علی په لاس کې داسې ورکوي، ورته وایي چې په خپل کور کې خوشحالي ولري، خپلې لور ته وصیت کوي چې هر کله هم حضرت علی رضی الله تعالی عنه تا سره کله خبرې کوي نو چې پوه شولې چې دی په قار دی نو چپ اوسېږه، جواب مه ورکوه. نو دا د نبی علیه السلام هغه حسن سلوک، اخلاق او ښه رویه د خپلو بیبیانو سره وه. کوشش وکړئ دوستانو په دغه وخت کې ښځینهو سره، زموږ ستاسو په کورونو کې بعضی کسان هغه د خپله مردانګي ښیي او خپل زور او خپله زبردستي ورباندې ښیي، داسې کول نه دي په کار. د خپلو ښځو سره، د خپلو میرمنو سره حسن سلوک، ښه رویه، نرم اخلاق، دا د موږ ستاسو د شریعت حکم دی. یوه اړیکه لرو، اړیکه راخلو، ګورو چې څوک دی زموږ سره. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. علیکم مهربانی وکړئ ورور. مالی صاحب دغه چې ورور مې په خارج ملک کې ده او نه کاله کېږي پروګرام ورته کړی ده، نو دغه اوس هغه خارجیانو ته ویلي دي چې د دې یو مشکې تا ته لکه نشنلټي ورکوو. نو دوی یو دوه ورته وکړه چې یعنې خدای پاک ورحمېږي چې نشنلټي ته ورکړي چې راشي. سمه ده، د خپل یو نیک مراد د پوره کولو لپاره انشاءالله چې کومې دعاګانې هغه به زه درته ووایم، منتظر اوسېږي. دوستانو بیا هم زمونږ د دمې وخت را رسیدلی دی، زو لنډې دمې ته دمې نه بیرته راګرځو. له موږ سره اوسېږئ، انشاءالله ډېرې مهمې پوښتنې لرو، کومې پوښتنې چې موږ په سکرین باندې راغستي د هغې نه ماسیوه نورې پوښتنې هم له موږ سره دي. دغه پوښتنې انشاءالله درته وایو د شریعت په رڼا کې. زو لنډې دمې ته دمې نه بیرته راګرځو، له موږ سره اوسېږئ. دوستانو خبرونه ته خیر اغلاس درته وایو. ورور اړیکه نیولې و، هغه ویلې چې عبدالمحمد نوم کې خودل دا څنګه دي د شریعت له نظره؟ عبدالمحمد نوم کې خودل مناسب نه دي، اولا نه دي، بهتر نه دي، داسې نوم کې خودل نه دي په کار. ګرچې عبد په معنا د بنده سره هم راځي، عبد په معنا د غلام سره هم راځي. که عبدالمحمد د عبد په معنا د غلام سره واخلي نو غلام د محمد بیا معنا صحیح کیږي. خو چونکې همدغه لفظ د عبد په عربۍ کې بنده ته هم ویلی کیږي، او که معنا یې دا شي چې بنده د محمد، نو بیا دا نوم کې ښودل په کار نه دي. دې وجه نه علما کرام د داسې نومونو نه چې دی ډډه او پرهیز کول په کار دي، هغې حکم همدا دی. نو که چیرته دغسې یو نوم وي، څوک اراده لري چې داسې یو نوم کیږي، نو کیښودل نه دي په کار. همدارنګې عبدالرسول شو یا عبد النبی شو، نو داسې الفاظ چې هغې کې عبد چونکې معنی مشترکه لري، بنده معنی هم ورکوي او د غلام معنی هم ورکوي، نو داسې نومونه کیښودل نه دي په کار او دینه ډډه کول په کار دي. بله پوښتنه له موږ د موږ سره ورور کړې وه، هغه ویلې چې زه د ماسوتن له خوا نه وظیفه لرم، نو کله کله دا ماسوتن لمونځ زه په دوه بجې، په یوه بجه باندې یا په دولسو بجو باندې کوم ناوخته، نو آیا دا ماسوتن لمونځ په دغه وخت کې کول څنګه دي؟ د ما لپاره په کار دي که نه؟ ګوري دا خبره موږ مخکې هم تشریح کړې وه چې د ماسوتن لمونځ علما فرمایي، فقهای کرام فرمایي چې دا د ماسوتن د ناوخته کول په کار نه دي، چې یو سړی دومره ناوخته کړي چې حتی د شپې اخیرنۍ
اولنی حصے ته ورسیږي. ګورې شپه تاسې په دریو حصو سره تقسیم کوي. د شپې په اوله حصه کې لمونځ کوئ، د شپې دویمې حصې او درېمې حصې ته وړل په کار نه دي، ځکه دې سره لمونځ مکروه کیږي. او هغه حدیث کې چې راځي چې لمونځ ناوخته وکړي، د هغې خپله توجیه ده. نو لومړی اړیکه لرو، اړیکه راخلو بیا درته وایم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه خبر سلام علیکم. مهرباني وکړو راوړم پوښتنه دي. زما پوښتنه دا په ما مور دا په ناس هغه مونږ کوي او کله په ناس هم مونږ کوي او چینه وهي. پوښتنه مې دا وا ښه ابله پوښتنه مې دا وا ما یو کور ولا ماشوم په ناشو او روزه ښه روزه ټول پاره نه لري دا روزه لاس لاس ونیسي که ټول یو ځل ونیسي. قضایی روژه ور په غاړه دی؟ او سید هغه جدا جدا نیولی شي، پروا نه لري، درته وایم تفصیلي ان شاء الله. نو دوی پوښتنه کړې وه د ماسوتن د لمونځ په باره کې. نو ماسوتن لمونځ علما فرمایي، فقهای کرام فرمایي چې دا په اولنی وخت کې کول بهتر دي. بله خبره دا ده چې که ته چېرته لمونځ د ماسوتن په یو بجو په دوه بجې کې، نو معلومات نشته تر دوه بجو پورې به ژوندی یو که به نه یې. بل دا د سستۍ علامه هم وي چې ډېر کله ته کسان وي زه بیا به وکړم، بیا هماغسې پاتې شي تېنه، یعنې چې کله ته لمونځ ناوخته ته پرېږدي بیا درنه پاتې شي، بیا کولی هم نه شي، هغه بیا بېرته چا ورته توجه کېږي. نو ډېر کله ته سړی ویده شي تېنه پاتې شي. او هغه نبی علیه الصلات والسلام په حدیث کې ویلي دي چې لولا انا شق علی امتی لامرتهم بتاخیر العشاء، که چېرته د ما په امت باندې سخته نه وای نو بابا دا د ماسوتن لمونځ په دې باندې ناوخته کړی و. نو هغه دی حدیث کې دا وایي که سخته نه وای، نو چونکې په امت باندې سخته، دې وجې نه نبی علیه الصلات والسلام خپله صحابه کرامو او د تاریخ د همدارنګې اجماع په همدې باندې ده چې ماسوتن لمونځ په اول وخت کې کېده او د تهجد چې دی په آخري وخت کې کېږي، نو په وخت باندې کول پکار دي. بله پوښتنه له مونږ سره ورور کړې ده چې میرمن مې مریضه ده او کله په لمونځ کې یو رکات وکړي بیا نور نشي کولی کینی، او کله چې دی بیا چې په ناسته وي بیا کله جیګه سي یو رکات په ولاړه وکړي. نو ګورئ بهتره خو دا ده چې فرض لمونځ په ولاړه وکړي، کولی شي نو بهتره دا ده. بیا سنت او نفل دا که چېرته په ناسته وکړي پروا نه لري، اول د کوشش ته وکړي چې فرض لمونځ په ولاړه وشي، ځکه چې ولاړه باندې لمونځ کول دا فرض دي. او په هغه صورت کې چې د سړي ملا درد کوي، پښې شدید درد لري، بیا که چېرته دا په لمونځ په ناسته باندې کوي کولی شي، یعنې دې ته اجازه شته، مشکل نه لري. خو بیا هم یو اړیکه لرو، اړیکه راخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. مهرباني وکړئ ورور. ولیسه زما یو انډیوال دی، دلته ول اول وایي د لاس نه مې کار اخیستی، اوس مې لاس نه کار پرېښی، ماښام چې دا بېدېږم هر شپېشیطان په تابا چې دی غسل له باندې اوړي. ښه، هر شپې د شپې ورباندې غسل اوړي؟ اول مې وایي د لاس نه کار اخیستی، اوس مې هغه وایي پرېم شی دی، اوس دا کار راباندې اوړي، وایي دی دعا دې راوشي چې دا پاته شي. سمه ده، ان شاء الله دعا هم درته خیم او دعا سره ډیر یو سو مشورې درته درکوم په دې عملو کې، ان شاء الله دینه به پریز درته راشي او دا مشکل به دې حل شي ان شاء الله. نو دی هغه امور چې کله لمونځ کوي، نو اول خو کوشش وشي په ولاړه باندې وشي، که چېرته په ولاړه نسی کولی او شدید درد وي. ګوره یو عادي دردونه وي، په عادي دردونو کې چې دی لمونځ په ولاړه کول پکار دي، په هغې کې مونږ تاسو ټول کارونه په ولاړه کوو. او که چېرته داسې درد وي چې اس نه کېږي، ملا چې دی سخت تکلیف لري، ډاکټر هم مشوره ورکړې ده چې ته به په لمونځ کې د سجدې او د رکوع به نه کوې، نو بیا په داسې صورت کې بیا په ناسته لمونځ درته جایز ده. البته که داسې و چې تا په ولاړه کولی شولی، ودرېدلې دوه رکاته دې وکړه، اوس نور توان نشته شته، بیا کولی شي نور مونږ په ناسته هم کولی شي، دا پروا نه لري. بله پوښتنه له مونږ سره ورور کړې وه، هغه یو خور یو بلکې یو خور یو اړیکه نیولې وه، هغې ویلې چې خاوند مې درې طلاقه بلې ښځې ته ورکړه، دوه ښځې لري. نو دا یوه ښځه وایي چې د خاوند مې درې طلاقه دې بلې ښځې ته ورکړه، او په ټلیفون یې ورته ورکړه، زیم شاهد یم، د مالور هم شاهد ده، ټول شاهد وي، خاوند مې هم په دې شاهد دی چې درې طلاقه یې ورکړې دي. خو اوس وایي د خاوند مې چې نه زه بېرته رجوع کوم دې ښځې ته، نو اوس درې طلاقه ورکولو نه پس رجوع کېږي که نه؟ نو ګورئ دا شرعي مسله ده چې که چېرته یو سړي درې طلاقه ښځې ته ورکړه، نو فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا غیره، تر څو پورې دا ښځه بل چا سره نکاح ونه کړي، دا
اوس خپل سابقه خاون لپاره په هیڅ صورت کې جواز نه لري او رجوع چې دا د یو طلاق نه پس وي، نو تا درې طلاق ورکړي، درې طلاق نه پس بیا رجوع نسته. ده اوس مهرباني وکړه چې اوس کار در نه شوی. بله خبره دا کړي د خاون مې چې دا خو والا زه عصباني ومه، نو په عصبانۍ کې که طلاق ورکړي طلاق واقع کېږي، که په رضایت کې ورکړي، که په خوشحالۍ کې ورکړي طلاق طلاق دی. بله خبره دا ده چې که په زوره هم ورکړي بیا هم طلاق واقع کېږي، که چېرته په تلیفون کې ورکړي بیا هم طلاق واقع کېږي، که په خط کتابت کې دې ورته ورولېږه بیا هم طلاق واقع کېږي، که په مخامخ دې ورته وویلې هم طلاق واقع کېږي، که د بل چا په مخ کې دې یاده کړله چې ما ښځه دې په درېو تیګو سره طلاق یې بیا هم طلاق واقع کې شو. یعنې په دې کې هېڅ نو دغه نشته. ده په طلاق کې احتیاط نه کار واخلئ، دا خط سرخ لري درې دانې. بله مسله زموږ سره ورور کړی ده، هغې پوښتنه کړې وه چې ورور مې خارج کې دی، مشکل لري، هغه که د مشکل د حل کېدلو لپاره کوم یو خاص دعا ورته وکړئ، یو خاص طریقې سره چې د ده دا کار وشي، نو د دې لپاره یو خاص وظیفه کراکئ. ګورئ د قرآن عظیم الشان کې یو سورت دی، سورت قریش ورته ویلې، ایلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف. دغه سورت چې دی دا ورور ته ووایه چې کله هم هغه خپل مشکل ته ورمخکې کېږي، هغه کم هدف ته چې وروان وي، نو دغه هدف ته چې کله ورځي د دغه ورتګ نه مخکې دغه سوره قریش په خپل ځان باندې طاق دفی تلاوت کا، طاق که درې وي که یولس وي که ودفی وي، دا په خپل ځان باندې تلاوت کا. دا ووایه ورسره استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. نبی علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک کې فرمایي چې هر سړی هر مشکل ولري او دغه کلمات وایي، الله رب العزت په مشکل حل کی. نو استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه، او همدارنګه سوره قریش طاق دفی دې په خپل ځان باندې ووی، او بیا دې ورمخکې شي انشاءالله کوم مشکل چې تا ما سره شریک وو او دوستانو به اورېدلی وي، هغه مشکل به ورته خدای حل کړي، که ده پکې خیر اوسیږي. البته که خیر نه وي نو هغه دې الله رب العزت بیا خوښه ده چې هغه کار کېږي که نه کېږي. دوستانو بیا هم دمې ته ځو، دمې نه بېرته راګرځو. له موږ سره چې کومې دوستانو اړیکې نیولې وي هغه پوښتنې درته بیا پس له دمې نه وایو. ورځو لنډې دمې ته، بېرته راګرځو. ونې ته ښه راغلاست درته وایي. زموږ د اړیکې شپېره ده 0 9 9 2 5 2 5 کولی شي له موږ سره خپلې دیني پوښتنې شرعي پوښتنې شریکې کوي، نو موږ به هم کوشش کوو تاسو ته ستاسو د شرعي پوښتنو ځوابونه درکړو. ستاسو د پوښتنو په برکت سره شاید زموږ ډېر دوستان ډېر اورېدونکي هغوی هم د دغې مسلو په ځوابونو باندې پوه شي. بیا هم یو ځل مننه کوو له افغان ټیلیکام څخه چې زموږ خپرونه یې تمویل کړې ده. زموږ سره یې ورور اړیکه نیولې وه، هغه ویلې چې د ما مور چې ده په ناسته باندې لمونځ کوي. نو یول خو دا خبره چې په ناسته لمونځ کول ورته روا دي که نه، دویم خبره دا ده چې سوچونه وهي په لمونځ کې، د سوچونو لپاره حل څه شی دی؟ نو لومړی یو اړیکه لرو، اړیکه راخلو بیا راځو دې پوښتنې ته. السلام علیکم ورحمت الله. اور مخوري مهرباني وکي، ما یو پختنه در وډه مولای وکي خپل پختنه اورم ستاسو پختنه. مولای صاحب دغه څلور لورګانی نرم ښه یو کراته وای چې دزی تایز وکازی تایز کیږي، دا ګنا نه دي کنه لري؟ نه ګنا نه لري، خو زه درته دعاګانې ښیم، تایز ته به ان شاء الله ضرورت نه پیښیږي. ښه داسې مجربې دعاګانې درته ښیم، دغه دعاګانې تاسو ووایا او دې باندې عمل شروع که، په فضل له خدای سره انشاءالله خدای پاک به درته زوی درکړي. پوه شوې؟ او یو بله پوښتنه ده، دا څوک وایي ویښتانو دا یې ټول کړي دي، وایي دا خرڅ کړه، دا ګناه لري که زه یې پټ کړم؟ سمه ده، دې ځواب هم درته درکوم انشاءالله چې ویښتان خرڅول دا جایز دی او که جایز نه دي. نو ورور پوښتنه کړې وه، هغه ویلې چې مور مې چې ده په ناسته لمونځ کوي، نو په ناسته لمونځ کول دا څنګه دي هغې لپاره؟ ګوره ورور جانه، که مور دې د کور نور کارونه دا په ولاړه کوي او تنه لمونځ په ناستې کوي، بیا لمونځ ورته په ناسته باندې کول جایز نه ده. یعنی مور چې دا کور کې نور کارونه کوي، حتی ځي یو شی رااخلي یو شي پسې ځي، ټول کارونه چې دی زیاتره په ولاړه باندې کوي، او تنه چې د لمونځ وخت راشي بیا لمونځ په ناسته کوي، نو دغه بیا جایز
نه ده. البته که نور کارونو تم بیچاره نشی ودریدلی، که ودریگی په تکلیف سره ودریگی، یا چاته لاس ورکوي، یا په همسا باندې ودریگی، یا تکلیف لري، یا چې ده په ملا کې درد دی یا په پښو کې درد دی، ډاکټر هم ورته وایي چې ته به ښکته پورته نه کیږي، نو په داسې صورت کې بیا د هغې لپاره لمونځ کول په ناسته جایز دي. که دغسې صورت نه وي نو زمونږ ډېر سپین ږیرې دا اوس داسې دي، ډېر دوستان داسې دي چې ښه روغ رمټ دي، د دنیا بازار ته روان وي، ښه چکرې لګوي، لیکن چې لمونځ ته راشي بیا په چوکۍ باندې ناست دي. نو دغه د چوکیو رواج زه دې باندې نه پوهېږم چې دا چا رواج کړی دی مونږ په جوماتونو کې. نو دا داسې کول نه دي په کار. لمونځ کې وقومو لله قانتین، قرآن وایي په ولاړه باندې لمونځ وکوي. ولاړه په لمونځ کې فرض ده. فرض په تنه په هغه وخت کې ساقط کیږي چې سړی بیخي د هغې کولو توان ونه لري، نو بیا په هغه صورت کې ولاړه تانه ساقطیږي، بیا په ناسته کوي. او که چېرته تا کې توان وي کولی شي نو په ولاړه لمونځ کول په کار دي. او بل سوچونه پوښتنه یې کړې ده چې سوچونه وهي. نو ګورئ کله هم چې تا سوچ تاسو ته راځي په لمونځ کې اکثریت راځي، کله کله فکرونه راځي، اول اړیکه راخلو بیا راځو د ورور پوښتنې ته. السلام علیکم ورحمت الله. مهربانی وکړه ورور، خپله پوښتنه دې وکړه. مولوي صاحب، دوه کله چې زما یو زوی ده تقریبا 2 کلن ده. ښه. نو دا بیخي مې لاس نه پخه خوړولی شي او نه کیسۍ خوړلی شي. ښه. نو داسې لکه ډوډۍ چې ورکوو دی روي، دا ما سنت کړی نه ده. مخکې مې پوښتنه کړې وه یو مولوي صاحب، دا هغه وویل وایي څه ګناه نه لري چې سنت نه کې، او اوس لکه تا ته مې زنګ ووهه څنګه چل ده، دا ګناهکارېږم که نه چې زه د سنت کړم. ښه. یعنې دی کاملا شل دی، د دې بدن هیڅ یو اعضا حرکت نه شي کولی. سمه ده، انشاءالله درته وایم. فقط برنامې ته منتظر اوسېږئ، وخت کم پاتې دی، نور سوالونه موږ سره دي، کوشش کوو چې تاسو ته ځواب درکړو. نو بل ورور پوښتنه کړې وه چې سوچونه وهي مور مې او په لمونځ کې، نو کله هم چې سوچ تا ته راځي، ګورئ په هر دغه لمونځ ته چې کله ودرېدې که نه، نو اول خو خپل ټوله توجه په هغه لمونځ په هغه الفاظو باندې وکړئ. یعنی سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک، لږ اواز پورته کړئ چې ته خپله واورې، دا د خپل لمونځ چې ته وایې د دې اواز باید ته واورې، دومره کوشش وکړئ، بیا به لمونځ کې سوچ ته نه راځي. دویم بله خبره دا ده چې کله لمونځ ته ودرېږي، دغه د سجدې ځای ته دې چې وکتل، داسې فکر وکړه چې همدغه ځای د ما قبر دی، همدې ته ورتونکی یم. بل کله چې ته لمونځ کوې، داسې فکر وکړه چې د ما د اخرنی لمونځ دی، شاید ما ته د بل لمونځ فرصت دنیا کې پیدا نه شي، بیا به انشاءالله سوچونه نه وهي. نو دغه طریقه علما کرامو بیان کړې ده. او که چېرته بیا هم درته فکرونه راځي، اعوذ بالله په زړه کې ویلی شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، نو انشاءالله مشکل به دې حل شي. بل ورور پوښتنه کړې وه چې د ما یو ملګری دی یا دوست یا ورور مې دی، هغه ویلی چې د ما اول چې دی خود ارضایي مې کوله، یعنی لاس سره خپل شهوت پوره کول، او بیا هغې نه وروسته چې ما اوس توبه کړې ده، اوس د شپې زیات انزال کیږم او دا خپل یو مشکل راته جوړ دی، نو ما ته څه وکړم؟ ګوره ورور جانه، لومړی خبره خدا ده که چېرته عاقل بالغ او مشر الکی واده وکړه، د دې لپاره بهترین حل واده ده. واده سره به ستا دغه ټول تکلیف حل شي، دا درته 100% تضمین درکوم انشاءالله. او که چېرته بل فرض دی واده فلحال توان نه لري، طاقت نه لري، نو یو څو خبرې درته کوم، په دې باندې عمل وکړه. اوله خبره ده چې په کوم ځای کې ویده کیږي، د ویده کیدلو ځای باید ستا تنها ونه اوسېږي، باید نور خلک تا سره چار اطراف اوسېږي، بیا به انشاءالله تا ته دا مشکل نه پیښیږي. دویمه خبره دا ده چې کله ته ویده کیږي، نو فلمونه، سیریالونه، داسې سندرې چې هغه کې چې دی بربند دغه اوسېږي، دا شیان به نه ګورې. که دا ګورې، نو بیا د دې توقع مه لره چې تا ته دا مشکل پیښ نه سي، ځکه چې دا خپله د انسان په مغز باندې تاثیر کوي، او انسان مجبوریږي چې دغې حالت ته لاړ شي. نو فلمونو، سیریالونو نه او د بربندو سندرو نه ځان وساته، نو انشاءالله دغه مشکل. بله خبره دا ده چې ګرم خوراک لږ کب که، یخ خوراک شروع که، خپله د بدن ګرمایش سبب د دې ګرځي چې انسان دغې خواته لاړ شي. او بله خبره دا ده چې دغه ورور ته پکار دی، یا هر څوک چې دغه مشکل لري دوی ته پکار دا ده چې دوی د ویده کیدلو په وخت کې قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، آیت الکرسی په خپل ځان باندې ووایي، نو انشاءالله د دغې حالت نه به راووځي. او ورسره واده کول پکار دي، ځکه واده د دغې مسلې لپاره حل ده. زموږ د خپرونې وخت اختتام ته رسیږي. متاسفانه زموږ سره بعضې پوښتنې پاتې شوې. روانې خپرونې کې به اول شروع ستاسو د پوښتنو نه کوم، نو تر بلې خپرونې پورې په الله سپارم. اللهم ارشد.